رمضان راغی، د رحمتونو میاشت راغله، د برکتونو نه ډکه میاشت راغله، د انواراتو نه ډکه میاشت راغله. خو د غریب دپاره پکې بیا یو مشکل راغی. هغه مشکل څه دی؟ هغه مشکل دا دی چې ګوره رمضان کله راشي که نه، نو په پاکستان کې چې یو څیز په 10 روپۍ میلاوېدو هغه به اوس تا ته په 30 باندې میلاوېږي. پاکستان کې یو څیز په 50 میلاوېدو اوس په تا ته په 70 او په 80 میلاوېږي. یعنې هر یو څیز 2 چنده 3 چنده چې دی نو هغه د خپل نرخ نه چې دی نو هغه زیات شي. دا ولې ګوره بهر چې څومره ممالک دي ما ورته وګورو که نه، څومره ممالک چې بهر دي ما ورته هغوی ته وګورو، که هغه د مسلمانانو ممالک دي، که هغه د انګریزانو دي، که هغه د کافرانو دي، که د هندوانو دي، څومره چې دي هغې کې چې کله رمضان المبارک میاشت راشي هر یو څیز ارزان شي. که په نیمه نه نو 2% چې کم دی هغه تا ته پرېږدي، 1% چې دی نو هغه ستا نه واخلي. رعایتي قیمت تا ته په هر یو څیز باندې ولګي. په پاکستان کې دا څیز نشته دی. تا دا په دې سکرین باندې چې کوم دی دا تصویر ښکاري، دا د یو څیز قیمت دی. پوه شوې به خبره؟ په غیر رمضان کې په دې دی، اوس په رمضان کې په دې دی. خو زار د پاکستان نشم چې کله پاکستان کې روژه راشي نو بیا روغه غریب سړی په خپله باندې پریشانه چې اوس په څه کومه. پوه شوې؟ اوس په څه کومه؟ په غیر رمضان کې مهنګایي وه، نو اوس خو رمضان راغی او غریب سړی چې کوم دی که ریډۍ والا دی او که دوکاندار دی که هر سړی دی په خپله باندې غریبي ده، خپله غریبي د هغه نه هېره ده او په پسه چاړه باندې چې کوم دی خپل رور مسلمان چې دی نو هغه راپرځوي او په پسه چاړه چې دی نو هغه حلالوي. ته به الله رب العالمین ته مخامخ کېږي که نه. ګوره د دې رور مسلمان سره د همدردي وکړه، د ده خیال وساته، په ده باندې روژه ماتې وکړه، دله چې دی نو غریب سړي خیال وساته، الله رب العالمین به تا ته کامل اجر او ثواب درکړي. ګوره زید بن ثابت رضی الله تعالی عنه ترمذي شریف روایت دی، فرمایي چې کوم یو انسان په یو ورور مسلمان باندې روژه ماتې وکړي، د دې روژه ماتې په وجه باندې چې د دې روژې څومره اجر او ثواب شوی دی دومره به الله ته په فری کې درکړي، دومره به الله ته په فری کې درکړي. زما عزتمندو صحیح ده؟ دا خو د دې اجر او ثواب دی. او په یو بل روایت کې راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه راوي دی چې کوم یو انسان په یو ورور مسلمان باندې په داسې حالت کې خوراک وکړي چې هغه وږی وي، د هغه ګېډه چې دی نو روټۍ غواړي، الله رب العالمین به دته جنتي طعام په دې سره وخوري. او چې کوم یو انسان داسې دی چې هغه په یو ورور مسلمان باندې چې کوم دی اوبه وڅکي، الله رب العالمین به د دې په برکت باندې د دې د وجې نه تا ته باندې مهر کړی شوي د جنت مهر کړی شوي شراب وڅکي. او چې چاته دې جامې ورکړي الله به تا ته جنتي لباس درکړي. زما عزتمندو نو پکار ده چې ما او تا د خپل ورور مسلمان خیال وساتو، د هغه د همدردۍ د هغه سره همدردي وکړو. دا نه ده چې یاره بل ورور مسلمان چې دی نو هغه راکړه. ګوره دا بهر ممالک چې څومره دي که نه د انګریزانو ممالک دي، لیکن خلک په ترقۍ باندې دي. د هغې وجه دا ده چې په هغې کې د مسلمان سره د انسان سره هغوی ته د مسلمان او د انسان هغه قدر معلوم دی. پوه شوې؟ همدردي ده پکې. په ما مسلمان کې چې دی نو هغه همدردي ختمه ده. چې همدردي ختمه شوه نو ګورئ بیا یې څوم نشته. زما عزتمندو دا لږه ډېره همدردي چې کومه ده که دا هم ختمه شوه نو بیا یې څوم نشته. ګورئ زما عزتمندو ویډیو به د ملګرو سره ضرور شیر کوئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.